الله الرحمن الرحيم. دغه کومه کوی چې موږ دغه خپل ورور ته جوراغه ورور ته دا کوی سلې وکړه. الحمدلله په دغه کوی کې تقریبا ویش اتیش زره روپۍ خرچه راغی او الحمدلله دغه نتیجه ورکړو چې دغه اوبه اوس دا د استعمال وړ شو. نو موږ دغه یونیورسل خیر موسا او نور کوم دوستان چې په دې کې شریک دي ټولو نه ټولو دپاره د الله تبارک تعالی نه د اجر عظیم غوښتل کیو چې الله تبارک دغه دوستان ته ټولو ته اجر عظیم ورکړي. دغه هغه کوی وو چې په دې باندې موږ تقریبا څو ورځې مخکې کار شروع کړی وو او الله الحمدلله دغه اوبه پکې ووتو او د استفادې وړ شو. مننه کوو د مولوي صاحب نه د مولوي صاحب د دوستانو نه چې دلته موږ راغلو د اوبو بندوبست موږ سره نه و د همسایګان دا ټول د اوبو پسې سرګردانو او دا مولوي صاحب چې راغی دې ویل چې دوستان دي زموږ او ته کومک کوي دا اوبه به وباسو دې خلکو ته به اوبه ورکړو. نو الحمدلله اوس پکې اوبه وتلی دی مولوي صاحب او دوستان دې آباد ولري خدای پاک او دا اوبه وتلی ده همسایګان دا ټول راځي دي ځینې اوبه وړي دغه ته شکر دی ښه ټیټ اوبه را روان ده. مننه کوو د ټولو. تن را سر مل شستا دعا مخیت